که د خوب لیدر اختیابی زما هر خوب دی دروغ شی ما د تور شپې په زلفو سبلا خوبونه ولید ما د دې دنیا د مخه د دنیا خوبونه ولید خو په یو خوب کې ته نه وې لکه هیڅ چې زما نه وې ما په چغو چغو وې که زما خوبونه دا وي زما هر خوب دې دروغ شي که د خوب لیده رښتیا وي چې په کم خوب کې تا وینم هغه خوب دې راله راشي که خوبونه رښتیا کیږي هغه خوب دې په رښتیا شي که د خوب لیده رښتیا وي زما هر خوب دې دروغ شي زما هر خوب دې دروغ شي